ګرانو کتونکو سلامونه. لبخان شیرپو د پی کې 65 او ان 25 امیدوار په کمپاین کې روان یو. دې وخت کې مونږ رټ ترالو چې یو ډېر پرسکون ښکلی ځای دی، خو کله چې سیلاب راشي نو دا علاقه وخي. دغه مشران ته مو وویل چې یاره هر سړي پاټی په خپل ځای، خو دې پیر امام دې میدان ته رادانګلي دي. په ریډیو هم خدمات کړي وي، په خیبر ټي وي باندې هم کړي دي، په سیلابونو کې هم چغې وهلي دي. الله پاک د دوی عزت وکړي. خلک مایوسه دي ځکه چې یو خو ګراني ده، یو بدامني ده، یو لا قانونیت دی، توجه خلکو ته نشته دی. د دې قام نه ووټ واغستی شي بیا هلته کې خر شي. نو ما ورته چې ما کومه پارټي خوښه کړې ده هغه تحریک لبیک دی، نه چا سره اتحاد کوي نه به انشاءالله د خپلو مفادو لپاره په چا نه خرڅېږي، خو خبره هم چا سره کوي نو د قام دپاره به کوي، اجتماعي سوچ به کوو. نو دا خلک چې کوم دی پرې د ووټ اچولو جوګه نه دي، ځکه چې ووټ چاله ورکوي په چا اعتماد کوي. دغه خلک هلته کې ځان له خپل مفاداتو لپاره بیا سوچ کوي. نو خدای د دوی عزت وکړي. زما د ملګرتیا اعلان وکړو او باقاعده دا مشران به راله انشاءالله ګرځي او یو یو به بس خپل نوم ولي. نوم څه دی جي؟ فردوس جی. او نښه مې کرین ده. بالکل تا دا سره اوسه واس موږ په تاسو یو ښه نوره او کرین لا عمرانو کرن له ورکو جی غفار علي کرن له ورکو دې پرې بکرین ټاپو ان شاء الله. سراج الحق کرن له ورکو ان شاء الله. کرین لا اصلاح ودي نومان کرن له ورکو هر وره موسی کرن له ورکو. ګرانو کتونکو دا یو تصدیق دی، ماښامې دی او دا مشران به راله انشاءالله په جوماتونو کې هم وایي، کلي په کلي به هم وایي. خلکو ته دا وایم چې مایوسه کوم هم نه، خو خدای پاک موقع راکړه انشاءالله ستاسو په چوکاټ او په درشل به ستاسو اجتماعي مسلې حل کېږي. نه مې پړه سارمان شته او نه دغه غواړم، خو دې دا ماکوان ما وکتل چې په تېر اسمبلی کې 65 داسې امپیګان تلي چې هغوی د خولې نه اوب قدرې نه دي ویستې، یعنې لوډسپیکر له پوکې قدرې نه دی ورکړی. نه هغې کې زموږ 400 سره پیرس شوه چې یاره زموږ په علاقو کې هم دا مسلې شته. یو خو دغه ده، بل محمد امین باباجي صاحب عاشق رسول فخر کشمیر الخاج محمد امین باباجي صاحب چېرته چې دا مشران زی هر کال عرس کېږي د حضور پاک صلی الله علیه و وسلم ویښته مبارک چې کوم دی هلته دیدار کېږي. د هغه فرزند چې کوم دی علامه ډاکټر محمد شفیق صاحب د هغوی په سرپرستۍ کې دغه میدان ته راوتلې د 400 غونډ صحافیان نصر کلک ولاړ دي. یو سړی مې خبره نه مني، هم د دغه صحافیانو په زور باندې به انشاءالله هغه د دې قام خبره مني. زه دا وایم چې دې قام دپاره ضلع انتظامیه دا به شپارستونه کوي، یو نښت اغوستې بل نښت اغوستې، نه نوکري منم خو نخرې یې نه منم. نو چې د دې خلکو مسلې د دوی په درشل باندې حل کېږي. یوه دویم داره سیلاب نه دا خلکه محفوظه کول، دې دپاره چغه وال چې یاره زما 400 خو به چې کله هم سیلاب راځي نو به زما په شابړه بابړه ماجوکي په دې علاقو باندې راخطا وي یا شلګره، نو دې باندې کار کول دي. 400 هسپتال چې کوم دی دا ټس سینه هسپتال شوی دی تر دې وخته پورې ام آر آی سی ټي سکین ایکو دا دې سیاسي خلکو رونوړه دا خلک چې کوم دی نو دې خلکو ته مسایل پرېږدي. زه هم چې په دې کرن کې ولا وسایل وړم او مسایل چې کوم دي دغه شاته جیندې دي هغې ته غورځوم او د هغه اخ یې ډېر تېره دي چې د قام سره څه زیاتې کړي چې دا مونډانې وباسمه. نو انشاءالله دې مشرانو دعاګانې هم راسره مرسته ومي، نه مې بوټ شته نه مې پلک شته نه به مې جنټي او دې خلکو ته دا ښیم چې په 1 لاک 2 لاکه باندې مې الیکشن کېږي. دا خلک چې په ځان په کروڑه روپو ټیکټ واخلي او کروڑه روپۍ په ځان ولګوي نو لاول به ځان سر کوي، نو بیا به د قام طرف ته توجه ورکوي. نو چې قام ته توجه ورکوي نو اکثر بیا حکومت ختم شوي. نو انشاءالله چې په کومه ورځ زه منتخب شم په ورځ به د قام مسلې حل کېږي. الله پاک هم ډېر عزت وکړه. قدرمن شه ډېر